Assalamualaikum, خوغو كتونكو ننني ویڈیو کې وزتا ستا کالی لینکس اپګریډ کول چل خیمه هغه ټول سټیپس چې څومره په دې کې انوالو دي دغه څومره سټیپ اپګریډ کول لپاره پکارو ټول سټیپ پتا ست په دې ویډیو کې خیمه نو A to Z ټول سټیپ پتا ست خیمه راځي چې سٹارټینګ واخلو اوس خوغو کتونکو تاسو اپډیټ کالی لینکس سکسسفلی اپډیټ کو उस बल कार बताई सकोई तासुबा अपग्रेड कोई नो सिंपली तासुबा सोकई तासुबा चिकम अपडेट लिखले आखबा रिमूव के आगे पसे बतासु अपग्रेड होली गई यानी एप्ट गिट अपग्रेड बताता सु होली गई ऐसे उस दल तक लिखम पा कमांड लाइन की एप्ट गिट अपग्रेड अब वेब इंटरफेस गई और दा सिस्टम बरवानशी نو دا واسطه سو انټرنیټ باندې ډیپند کوي تاسو انټرنیټ څومره فاست دی تاسو انټرنیټ څومره فاست نو هغه به ټایم کم اخلي کته سو انټرنیټ سلو وین دا به ټایم ډیر زیات اخلي نور که انټرنیټ سه تیز می کنه نو دا ټایم ډیر اخلي ځکه چې ټول پیکیج هغه ارسبه کی هغه اپګریډ کیږي دیو چې نه دا ټایم ډیر زیات اخلي دیو وجنه تاسو ته دا مشوره درکوم چې تاسو چې کله دا اپګریډ کړئ نو تاسو با سنیپ شاټ هغه د کالی لینکس هغه بزان سره محفوظ وساتئ نو که خدای نه خواسته به تاسو سیستم د کالی لینکس دا کریش او مطلب سم مسله فکر علی شورا لا هغه نه اوپن کیږي نو بیا تاسو هغه سنیپ شاټ هغه یوز کولای شئ نو هغه چې تاسو به یوز کړئ نو تاسو سیستم با په مخکنی حال کې واپس راشي روغ جوړ ضروری خبر درته کوم چې وس تاسو پیکیج اخلي کنه په خپل موبایل کې او تاسو هغه یوز کوئ هغه سپارت تاسو ځان ته کړئ نو تاسو ته پکار ده چې تقریبا دغه منیمم دغه 4 GB ډیټا و در سره وي ځکه چې دا ډیټا دا ډاونلوډ دا اپګریډ کیږي دا پیکیجز اپګریډ کیږي نو خامخا دا انټرنیټ وهي نو تقریبا دغه 3 یا 3.5 GB دا ډیټا دا وهي یعنی خوري ختمه نو دې د وژنه وتا سو ځان سره ډیټا هغه ساتای او که څوک وائی فای یوز کوي نو او بیا مزي چې څومره ډیټا هغه انټرنیټ هغه یوز کوي خوګو کتونکو چې کله هم تاسو دا اپګریډ کوئ کالی لینکس او دا رواني او تاسو ته دا اپشن راشي چې fail to fetch او د قشان fail to fetch نو دې څه مطلب دا څه ایرر دی دا ایرر دا انټرنیټ سره تعلق ساتي تاسو انټرنیټ چې کله کار فری دی نو تاسو اپشن راځي یا تاسو انټرنیټ سلو شي یا تاسو انټرنیټ سیګنل هغه کار فری دی نو هغه د وجه نه دا اپشن راځي نو هغه د بار وتا چې چلوګی تاسو خپل انټرنیټ سیټینګ دوباره سیټ کړئ یعنی سیګنل چې کله برابر شي نو تاسو به دوباره بتا سو دلته کې لاندې کمانډ کور کوي اپ ګیټ اپګریډ دا چې د کم ځای پورې شوی وي کنه نو هغه ځای نه به سټارټ شي دوباره به د سره کېږي نه هغه وایي به وپرس کوئ نو تاسو کتلی شئ 91% تر دا رسېدلی و نو دوباره د هغې ځای نه سټارټ شو نو تاسو به داسې چل کوئ هسې نه شي تاسو ووایئ چې دې کې دا غټه مسله ده دا غټه مسله نه دا انټرنیټ ایشو ده دا مسله تاسو ته بل ځای کې راتلی شي تاسو بل پیکیج هغه انسټالوي کالی لینکس کې او دغه شان تاسو ته دا فیل ټو فیچ دا اپشن تاسو ته راشي نو دې مطلب هم دا وي چې دا انټرنیټ ایشو ده صحیح شو نو تاسو په دې طریقه تاسو سالو کوئ اوس دا قابو دی 100% ته وشو، 100% ته ورسېدو. اوس نور پروسس روان شو. دې سره به ستاسو هغه کم سټوریج لوکیشن دی د دې وی ام ویر هغه به تاسو بیا چیک کړئ وروسته چې هغه څومره سیوا شوی. زما دا خو مخکې ما تاسو ته چیک کړی 9.9 GB سپیس یې نیولی. نو دې نه پس به زه تاسو ته چیک کړم چې اوس څومره ته ورسېدو. اوس دا شان چې راشي که نه خوږو کتونکو نو تاسو به انټر پریس کوئ، انټر به پریس کوئ. دا اوس انټر پریس کوم، زر زر انټر پریس کوم. نو دا اوس ورو ورو ښکته ځي. په اخر کې بیا دا داسې حالت ته ورسېږي چې موږ ته به دا آپشن راشي پریس کیو ټو کویټ، یعنې کیو بټن به موږ پریس کړو. نو دا به موږ ته بیا نیکسټ سټیپ موږ ته راواړي. دا اوس موږ ته نیکسټ سټیپ راواړېدو او هغه روان شو. دا چې تاسو ته راشي نو بس بای ډیفالټ تاسو انټر پریس کوئ، چینجز پکې مه کوئ. زه بای ډیفالټ انټر پریس کوم چې پروسس مخکې روان شي. دا اوس ما انټر پریس کو، پروسس مخکې نور روان شو. اوس بیا دا آپشن ماته راغی، نو زه بیا انټر پریس کوم. ځکه چې ما ته همره ضرورت نشته، زه همره ریسټارټ کول نه غواړم. اوس دا ته بیا راغی که نه، نو دلته بیا زه اوکې دپاره انټر بیا پریس کوم. دا زما نه لکه ریسټارټ غواړي چې سیسټم دې ریسټارټ کړه. دا آپشن بیا راغی، زه بیا اوکې پریس کوم. چې کله دا سیسټم ختم شي نو زه بیا په خپل مینولي دا سیسټم ریسټارټ کوم. دا اوس قابو دی تقریبا اپګریډ سکسیسفلی کمپلیټ شو. لږ نور ویټ کول غواړي. دا چې کله کمپلیټ شو نو بیا تاسو سیسټم ریسټارټ کړئ. دا ډېر ضروري اپګریډ کول کالی لینکس دا ضروري پیکیجز انسټالول ده. چې کله اپګریډ کمپلیټ شي نو تاسو به سوا کوي، تاسو به کمانډ لاین کولی کوي ریبوټ هم لیکلی شئ. او مخکې ما تاسو کمانډ لیکلی و init space 6 هغه هم ورکولی شئ. او بل تاسو دلته کې مینولي هم دا ریسټارټ کولی شئ. دلته کې راشئ، دلته کې او دې باندې کلیک کوئ. تاسو ته آپشن راشي، دا تاسو ته آپشن راغی نو مینولي تاسو دې ځای نه هم دا ریسټارټ کولی شئ. زه سیسټم ریسټارټ کوم، زه په دې باندې کلیک کوم. اوکې دا سیسټم ریسټارټ کېږي. دې نه مخکې زه تاسو ته هغه فایل سټوریج لوکیشن ته ځم. وی ایم ویر کوم ځای کې چې د دې سټوریج هغه سیو کېږي نو زه لاړم. ما په ډاکومنټس کې یا قضیه کې دا وی ایم ویر ډاکومنټس هغه سیو کېږي. نو زه ډاکومنټس ته لاړم. ډاکومنټس کې زه ورچوال مشین باندې ما کلیک کړو. نو تاسو کتلی شئ نیم په نیمه سیوا شو. مخکې څه شی و؟ مخکې 9.5 GB اوس څومره شو؟ اوس 18.4 GB شو. نو دا فرق راغی د څه وجې نه؟ دا د دې اپګریډ د وجې نه. نو اپګریډ هم کوم. اوس دغه سیسټم ریسټارټ کېږي چې کوو څه کېږي. کالی لینکس موږ ته ریسټارټ شو، کمپلیټ لاګین هم وکړو. اوس به څه وکړو؟ اوس به د دې سنیپ شاټ بل واخلو. سنیپ شاټ ته ورشو د ویم نه او زه به ټیک سنیپ شاټ او په دې به دغه کومه اپګریډ upgrade بورتولي كما ذكرت ده upgrade نبص ما وركو أو take snapshot. نتازو كتيشي دو snapshot مكسرة save شو. كذا مونږ سیستم چرته کرشي یا چرته څه مسله وکراشي نو دا مونږ یوز کولای شو نو مونږ به دا غټ کړهو نه بچو ورغه چې دا سنیپ شاټ دا سیوینګ دا سټیټ کمپلیټ شي نو به زه تاسو ته بیا غا سټوریج لسمه چې په دې سټوریج کې سفر اخراغ او کنه دا سنیپ شاټ چې مونږ اخلو نو د دې په وجه باندې مونږ سره په سپیس کې سټوریج سپیس کې څه اضافه کیږي او کنه اوکې کمپلیټ شو سټیټ کمپلیټ شو زه بوس لاټ شمه وینډوز سیستم ته ولاړ شم او زه به لاړ شم چې کوم لوکیشن کې دا سیف دی دا ویم ویر هغه ځای ته ولاړ شم او تاسو داسې چې کولی شئ په دې باندې ما ماوس کېښودو نو تقریبا دغه 22 GB ته قابو کېږي چې دا ورسېدو د 18 GB نه ولاړو او قابو 22 GB ته قابو ورسېدو نو سنیپ شاټ هم دا چې تاسو اخلئ نو دا هم سپیس نیسي تاسو ته خو سپیس نیسی خو بل تاسو د غټ خطرین او غټ کړاو نه بچ کئ خو کتونکو دی ویډیو کې ما تاسو ته وښودل چې تاسو به څنګه کالی لینکس هغه به اپګریډ کوئ A to Z ټولز ټیپس ما تاسو ته په دې ویډیو کې وښودله تاسو به دا ویډیو خوښ شوي وي او تاسو به داسې ټیپس فالو کوئ چې کله تاسو خپل سیستم اپګریډ کوئ نو دا به تاسو له هیلپ درکړي چې تاسو بیا کوم پیکیجز یا سافټویر هغه انسټالیشن د هغې کوئ نو هغه په اسانه کیږي نو فلحال لپاره زه تاسو نه اجازت وغواړم د الله په امان.